سلامونه او نیکی هیلې زه یم سردار یوسفزی تاسو ګورئ وایټ نیوز پښتو دادا بای نوروجي د انګریز د عروج دور په هکله خپل مشهور کتاب پاورټي اینډ ان بریټن رول اینډ انډیا کې لیکي چې برطانیه سرکار د هندوستان مال جایداد بهر چلوي او ډیر زر به هندوستان بیخي کنګال شي. Britain relentlessly squeezed India for every last bit of resource for its own uses. India was already Britain's biggest cash cow, the world's biggest purchaser of British goods and exports, and the source of highly paid employment for British civil servants. We literally paid for our own oppression. هر کال د هندوستان خزانې نه کلیزه شلو نه 10 کروڑه پونډونه ویستلی شي. دغه ورځو کې د هندوستاني مزدور یومي اجرت 2 یا 3 انیو. داسې وګڼئ چې یو پونډ د یو مزدور د 50 ورځو اخراجات برابر. نوروجي ویل چې ټوله دنیا کې تعینات د برطانیه فوز خرج خوراک د هندوستان د آمدن نه پوره کولی شي. هندوستان نه د ریلوای ټوله ګټه هم برطانیې ته وړلی شي او هندوستانیانو پې هیڅ حق نشته. The British Empire was more about Britain than about India. The great symbols of empire in India, such as the country's rail system, were built for the benefit of the British rather than for Indian citizens. The Indian railways were built with massive incentives offered by Britain to British investors, guaranteed out of Indian taxes paid by Indians. د دادا بای نوروجي دا ټول لیکونه بھارتی سیاستدان ششی ترور کال 2014 کې خپل کتاب ان ایرا آف ډارکنس کې چاپ کړي دي. ششی ترور لیکلی دي چې برطانوي معاشي تاریخدان ایکس میډیسن په ډاګه کړې ده چې د 18مې صدۍ اخر کې عالمي معیشت کې 30% برخه د هندوستان وه او دا برخه دومره ډیره وه څومره چې اوس عالمي معیشت کې د ټول یورپ ده. India's share of the world economy when Britain arrived on its shores was 23%. By the time the British left, it was down to below 4%. Why? Simply because India had been governed for the benefit of Britain. د مغول باچا اورنګزیب خزانه کې د محصولاتو آمدن 10 کروڑه روپیو کم چې د پوره دنیا آمدن 20% خو چې کله برطانیې د هندوستان نه خیس پکولې نو د عالمي معیشت دغه برخه د 20% نه 3% ته پاتې شوه. وجه ظاهره ده چې برطانیه هندوستان کې د خپلو ګټو دپاره واکمني کړې ده. برطانیه خپل د عروج 200 کاله حکومت د هندوستان خزانې او وسایلو لوټلو باندې کړو. The handloom weavers, for example, famed across the world, whose products were exported around the world, and Britain came right in, smashed their thumbs, broke their looms, imposed tariffs and duties on their cloth and products, and started, of course, taking the raw materials from India and shipping back manufactured cloth, flooding the world's markets. ششی ترور خپل کتاب کې د تاج برطانیه لوټ مار پوره تفصیل لیکلی دی چې څنګه سرینګر کې د ریخمو 4,000 دکانونه بند کړی شول. بنګال کې د کپړو جوړولو هغه کړۍ څنګه بند کړی شوې. د کومو جوړه شوې کپړه چې به د نړۍ د سر شتمنو خلکو استعمالوله. هندوستان کې د جهازرانۍ صنعت څنګه تباه کړی شو. د ذکر شوي کتاب لیکونو باندې لا بحث روانو چې د معیشت یوې بارتي ماهرې اتسا پیټنایک کال 2018 کې نور تازه او حیرانونکي معلومات را مخته کړل. اتسا پیټنایک اکسفورډ نه پی ایچ ډي کړې ده او جواهرلال نهرو پوهنتون نه کال 2010 کې د معیشت استاز په حیث ریټایرډ شوې ده. د دې وینا ده چې عام طور د هندوستانیانو خیال دی چې ګینې برطانیه هندوستان نه صرف د کوهینور هیره پټه کړې ده خو داسې نه ده. کوهینور هیره یو علامت دی برطانیه چې د هندوستان وسایل په څومره بې دردۍ سره لوټلي دي د هغې حساب نشته. Unfortunately, Britain also stole $45 trillion from India, all the while exploiting religious divisions between the Hindu and Muslim communities and further turning them against each other. اتسا پیټنایک وایي چې برطانیه د کال 1915 نه کال 1938 د هندوستان نه 92 کربه پاونډه وړلي دي چې د ډالرو کې مالیت 446 کرب ډالر جوړیږي
برطانوي دور اقتدار کې یو پاوند د 4.8 ډالرو برابر و. The fact that Britain came to one of the richest countries in the world in the early 18th century and reduced it after 200 years of plunder to one of the poorest. که چېرې د دغه اندازه نن سره ولګول شي نو د کال 2021 کې د برطانیې جی ډي پي کلیزه 2.86 کرب ډالر جوړیږي. نن هم دا رقم د برطانیې پیداوار کلیزه 155 چنده زیات جوړیږي. د هندستان نه ټوله پیسه به لندن ته تلله او بیا به دغه پیسه هندستان ته په 5% سود سره ورکول شوه. د هندستان نه ویستلې شوې پیسه که چېرې دلته خرج کړې شوې وې نو نن به هندستان او پاکستان ترقي یافته ملکونه.